په ډېر زور موږ ته ووایي دا 10 ورځې یا 12 ورځې دې نه بره نه کېږي. بیا هم شکر ده په دې حالات هم او باید دا داسې وکړي موږ ته دا زمینه جوړه کړي لکه کاروبار جوړ کړي. مردم ضرورت داره سنگ سوخت، دیگه مثال آرد هم ضرورت داره، چیزی خوراکه. دیگه مردم بسیار آواره است، چیزی نداره. مردم مال ما خود ما ایران ماندیم، زمستان از یک طرف آمد از یک طرف می خسته خانه ما پیدا نمیشه. ما چی را در بتم همین اولادای خود را چی گرم کنیم. نان خشک است که کچالو کدام وقتی دیگه چیزی پیدا نمیشه که ما کمک برای ما یک بوجی بلین داده کت یک بوجار یک هفته ما رو میشه 24 نفر دیگه. فابریکا را و چیزا را که دولت ما فعال بسازه مردم سری کار شد و اصلا کار خود ما بکنیم خود ما زحمت بکشیم که از اول قفدیس خود بخوریم بسیار خوب است.